أَمَّنْ هَذَا الَّذِي هُوَ جُندٌ لَكُمْ يَنصُرُكُم مِّن دُونِ الرَّحْمَٰنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ. وخیئی لتاش سره سراز لخکر دی چې د رحمان په مقابل کې ستاسې مرسته وکړای شي. حقیقت دا ده چې دغه منکران غولېدلي دي. أَمَّنْ هَذَا الَّذِي يَرْزُقُكُمْ إِنْ أَمْسَكَ رِزْقَهُ بَلْ لَجُّوا فِي عُتُوٍّ وَنُفُورٍ. یا نو وخیئی څوک دی چې تاش ته روزي درکولای شي که رحمان خپل روزي بند کړي. په اصل کې دوی په سرغړونه او له حقه تښتېدو باندې ټینګ شوي دي. أَفَمَن يَمْشِي مُكِبًّا عَلَى وَجْهِهِ أَهْدَىٰ أَمَّن يَمْشِي سَوِيًّا عَلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ. ښه فکر وکړئ، څوک چې پړ مخې روان وي هغه د زیاتې سمې لارې موندونکی دی، او که هغه چې جګه غاړه سم په یو هوار سړک باندې وي. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. دوی ته ووایه همغه الله پاک دی چې پیدا یې کړئ، تاسې ته یې د اورېدلو او لیدلو قواوې درکړئ او غورونکي پوهېدونکي زړونه یې درکړل، خو تاسې بیخي لږ شکر باسئ. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. دوی ته ووایه همغه الله پاک دی چې تاسې په ځمکه کې خواره کړئ او د همغه لوري ته به تاسې ورغونډ کړای شئ. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. دوی ته ووایه که تاسې رښتیني یاستئ نو راوښیئ چې دا وعده به کله پوره شي. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. ووایه د دې علم خو له الله پاک سره دی، زه خو یوازې په ډاګه روښانه خبردارونکی یم. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. بیا کله چې دوی هغه شی نږدې وویني نو د هغو ټولو خلکو مخونه به بدرنګه شي چې هغوی انکار کړی دی، او په هغه وخت کې به هغو ته وویل شي چې همدا هغه څه دي چې تاسې غوښتنه کوله. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. دوی ته ووایه تاسې کله په دې هم څه غور کړی دی چې که الله پاک ما او زما ملګري هلاک کړي یا پر موږ رحم وکړي، کافران به له دردناک عذاب نه څوک وژغوري. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. دوی ته ووایه هغه ډېر مهربان دی، پر همغه باندې موږ ایمان راوړی دی او پر همغه باندې زموږ توکل دی. ډېره ژر به تاسو ته څرګنده شي چې په ښکاره ګمراهۍ کې لوېدلي څوک دي. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. دوی ته ووایه تاسې کله دې ته ځیر شوي یاستئ چې که ستاسې د څاګانو اوبه په ځمکه کې ښکته پرېوځي نو څوک دی چې د دې اوبو بهیندونکی سپمونه پرانیزي او اوبه درته راوباسي.